بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ډیره شکریا ډیره مهرباني چې تاسو دلته کې راغون شي وی او راغلي او تاسو د سړیو د پولیسو په خپل الفاظو کې یاد کو نو تاسو ټول ډیره ډیره مهرباني او تاسو ټول ته سلام کوم سړی پولیسو سړی پولیسو سړی پولیسو زنده باد دینه دا وا دا کوم کوچ شي و ډیره د خفغان وو باغی کې زموږ د اسد هیرور مقتول دا وفات شو الله دې درجات بلند کړي تاسو دا ګلو پسلو باندې چیرې مطلب دا پولیس پس کوي پدې کې نو پولیس تاسو ته خپل چیرې مو پدې کې کاروي وکاو او موږ تاسو ته شو کړل چې تاسو ته نن داري راوي پټو لګی را ملزمان موږ اریسټ کړل او پدې لیلند وخت کې زرم چې ګم دیغه او اونی ول او تاسو مخا مختی په حالت کې پاتې ډیره مهرباني تاسو بیا یو ځل ډیره ډیره مهرباني شکریا چې تاسو د خپل پولیس دغه صاحب اپریشیټ کوي دین نه علاوه ان شاء الله چې نورم نه څه خبره درې موږ تاسو خادمان یو او موږ تاسو نو ګران یو موږ تاسو د ټیکس نه تنخوا ملويږي نو موږ به ان شاء الله تاسو سره د شانه په شانه او تاسو نه موږ امید لرو چې تاسو موږ پولیس سره د حساب شانه په شانه ودرېږي او د اپریشن سره سره کوي نو ډیره مهرباني وي چې موږ شي خوشاله اوسې ډیره مهرباني دې اوسه د مقتول راړې ما څنګه چې موږ سره ډی سپی صاحب واده کړی و چونکی موږ د دینه مخ کې د پولیس د کارکردګۍ نه د ډی سپی صاحب راتلو نه مخ کې ډیر نه امید شو خو د دوی په شان افسران چې راغلل نو موږ له ولدا چې د ملک سره او د پولیس سره د وطن سره مینه واپس پیدا کړه او زمونږ هغه بد اعتمادي واپس په اعتماد کې بدل کړه او موږ دا خواست کوو د دې صوبې مشرانو ته چې همداسې افسران را مخکې کې دی له ترقۍ ورکې دی له نورم اختیارات ورکې چې دې قوم ته انصاف ورکې دا ناشران د دې معاشرې نه ختم کړي دا د دې بهادری ده تمام ټول قوم د عباس کلی خلک د دې سیمې خلک د دې جرأت ته سلام کوم او آئنده به هم د دې ته چې سده مرستې ضرورت وي نو موږ به کوو او دې به ان شاء الله د دې قوم او د دې ملک او د دې کلی او د دې سیمې همدغه څه خدمت کوي موږ ته د امید ساتو خو موږ بیا هم د ډی سپی عدنان صاحب او د ایس ایچ او صاحب چې نوم یې اشپاک صاحب دی او د دوی د ټیم ډیر غټه شکریا ادا کوو او دا پر زور مطالبه کوو چې دوی ته هم د دې داد په حکومتي سطح هم ورکړی شي چې د دې جذبې نور هم بلند شي او د دوی چې کوم نظریه ده دې ته تقویت ملو شي چې د مجرمانو خلاف هم دغه قصې سخت نه سخت کاروي کوي منګه د آی جی صاحب نه د آر پی او صاحب نه او د ډی پی او صاحب نه دا مطالبه کوم چې په دې کار کار دغه باندې ډی سپی صاحب لا او سی سو صاحب لري خصوصي انعام ورکي او دې لدی تو سی پی اسناد لري ورکي ځکه چې دا عوام د دې نړۍ خوشاله دي او ډېر تاسو سره اتفاق کوي انشاء الله دا دوی حق دي دا پولیس زنده باد خیبر پختونخوا پولیس زنده باد ډی سپی عدنان خان زنده باد سی سو شپا خان زنده باد